شروع کوو د الله په نامې سره. متوجه اوسئ نننۍ موضوع موږ تاسو په کسټم کې البته موضوع په تاریخ باندې ده. تاریخ کې څو مسئلې دي. ډي چې شي پر استعمالیږي، ډیټ او ډے پر استعمالیږي. دا چې شي څخه اخیستل شوی، ډیټ و ډے څخه اخیستل شوی. This character is used to change the date format. څه کار به کوي؟ date format به چینجوي. لکه مثال په ډول اگزامپل در کوم. مثال لکه زه لیکم ډي ډي 2000 ډي مو کور کړو او همدارنګ صرف تاسو ته به شی ښیي ډیټ به ښیي، صرف ډیټ به ښیي. ډیټ البته ای نمبر سره ښه، او که چیرته تاسو 3 پیرډي ورکړه نو دا تاسو ته نیمه ورځ ښیي، ډے ښیي. لکه مثال په ډول زه یو لنډ مثال در کوم SUN داسې یو شکل به درته ښیي سنډے. که چیرته بیا تاسو 4 ځلې ډي ورکړه، څو ځلې؟ 4 ځلې، دا تاسو ته ډے ښیي البته مکمله لکه SUNDAY سنډے داسې. اوس پې ورسېدی زه یو لنډ مثال در کوم. راځم اکسل پروګرام ته. په دغې سیلو کې زه غواړم ولیکمه مثال په ډول یو تاریخ. کنټرول 2 ټکیه سر په سر. هغه دوستان چې مثال په ډول دې شارکټ سره بلد نه دي، کنټرول به ونیسي 2 ټکیه سر په سر ډبل ډاټ چې ورته کلیک به کې انټر به کې اتومات کرنٹ ډیټ راځي. اوس ګورئ مونږ سره میاشت ده، څویمه میاشت ده اوله، څویم تاریخ ده 15/2019 کال ده. خو که چیرته مونږ داسې ولیکو 5مه میاشت ده وایو 22 تاریخ ده 2018 کال ده، انټر یې کړه هماغه تاریخ راغلو که نه؟ پې ورسېدی. اوس په دغې تاریخ کې نه ما په کال نه مې کال ته ضرورت شته ده، نه مې میاشت ته ضرورت شته، صرف دغه ته مې ضرورت ده، تاریخ ته مې ضرورت ده. نو دې کار لپاره راځم کسټم ته. کسټم کې ورته 2 ځل ډي ورکوم. څو ځلې؟ 2 ځل. انټر کوم. ګوره یا مثال په ډول زه لیکم 3مه میاشت ده 5م تاریخ ده 2019 کال ده، صرف اما 5 به راځي او دغه به نه راځي، په اصطلاح میاشت او کال به نه راځي. پې ورسېدی؟ مشکل شی خو نشته دی. اوس دلته که چیرته بیا تاسو 3 ځلې ډي ورکړه، راشي دلته یو ډي بله ور اضافه کوي. څو ځلې ډي ورکوي؟ 3 ځلې. 3 ځلې مو که چیرته ډي ورکړه 3 ځلې نو تاسو به څه ورته انټر 2 ځل عادت کنټرول یو ډي بله اضافه کوي. کله مو چې یو ډي بله اضافه کړه نو څه کار به کوي؟ او ورځ به درته ښیي، تاریخ به په ورځ چینجوي، هره ورځ چې وي خو نیمه سپیل سره. کلیک یې کې ګورئ. اوس مثال په ډول زه یو تاریخ لیکم، وایم 9مه میاشت وه، صحیح شوه، 18 تاریخ و 2019 کال. انټر چې ووخم ګورئ موږ ته کومه ورځ راغله؟ ترزډے راغله. که چیرته دا بیا تاسو مکمل سپیل سره غواړئ، څه شي سره؟ مکمل سپیل سره، نو دلته تاسو څه وکړئ؟ 4 ډي ورکړئ. اوس دې خواله شی ده، دې خواله دا ده یو کس ته مثال په ډول یو کس ته مثال په ډول نیم دلته راځو ورته وایي چې دې نه بعد موږ سره چې شی راځي هغې ته وایي بر ډیټ ده، او دلته موږ سره شی راځي بر ډے راځي. صحیح شوه؟ دلته راځم نوم خالد، صحیح شو، په دغې تاریخ دی پیدا شوی و. صحیح شو؟ اوس ته معلوم که چې دی په کومه ورځ پیدا شوی ده، یعنې هغه ورځ یې معلومه کړه. نو دې کار لپاره تاسو به څه وکړئ؟ را به شي دلته کسټم ته. کسټم ته چې کله راغلی څو ځلې ډي به ورکوئ؟ 4 ځلې. مکمل سپیل دی، 4 ځلې ډي ورکړئ. اوکې که اوس دلته مساوي زه یم دا سل مساوي که دې سلسله. اوکې که دوشنبې په ورځ دا پیدا شوی و. اوس مثال په ډول نورالله راغلو. نورالله راغلو دا په کوم تاریخ پیدا شوی و؟ تاریخ چینجوو. ګورئ ورته 4/2019 باندې کلیک که یک شنبه په ورځ پیدا شوی و.
او کولی شئ دې سره تاسو اضافي ټیکس هم راوړئ. څه راوړئ؟ اضافي ټیکس. اضافي ټیکس راوړلو لپاره څه کار به وکړئ؟ کسټم ته چې کله راغلی اول به اصل انتخاب کوئ، هغه کوم سیل باندې چې تاسو فارمټ دلته راشئ. دلته مثال په ډول ټیکس اضافي لپاره موږ کوم سمبولونه کار اخیستو؟ اضافي ټیکس مو چې لیکلو ډبل کوټیشن د خاورونو ډبل کوټیشن. دلته راشئ ډبل کوټیشن کله مو چې دا مو ولیکلو دلته ولیکئ ډیر مثال یور مثال په ډول بر ډے ایز. صحیح شوه؟ دلته دا شان یو شی لیکم. ګوره دا مې په ډبل کوټیشن کې ولیکلو که نه؟ دا کوم شی چې دا مې په ډبل کوټیشن کې ولیکل. کله چې زه اوس اوکې کم ګوره ډبل کلیک ډیر یور بر ډے از سنډے. اوس راشه تاریخ چینج کا څلور نه بلکې اتمه میاشت وه 23 تاریخ و 1995 کال و. ډبل کلیک کومه اوس یې ماته ټول ښیي چهارشنبې ورځ ورسېدی. ښه صحیح مشکل خو نشته. دې نه بعد بل یو دغه چې مونږ تاسو سره راځي تاریخ لپاره هغه شی ده ام ده. ام د منت څخه اخیستل شوي. څه شي څخه اخیستل شوي؟ منت څخه. This character is used to change the month format. میاشتې فارمټ به چینجوي. که یو تاریخ کې د میاشتې کوم فارمټ وي هغه به تاسو ته شی کوي چینجوي. مثال په ډول دلته اگزامپل یې درکړم. اول مثال ډبل ام څه کار به کوي؟ منت به په نمبر سره درته ښیي، یعنې میاشت به څه شي سره ښیي؟ نمبر سره. دویم مثال کې درې ځل ام منت به تاسو ته سپیل سره ښیي. لکه څه رقم ته مثال په ډول داسې به ولیکم لکه مثال JUN جنوري، لکه ډسمبر، همدا شان نور. صحیح شو؟ بل مونږ سره راځي چې شی راځي 4 ځل ام راځي. صحیح شو؟ دا چې مکمل سپیل منت به درته ښیي او دلته لکه جنوري. صحیح شو؟ همدارنګ نور یو رسېدی. او اکسترا سټرینګ هم اضافه کولی شي. لکه زه ورته وایم دلته اکسل ته راځم، دغې شیټ ته راځم. په دې شیټ کې زه وایم دغه کوم تاریخونه چې ما لیکلي ورځې مه راته ښایه، صرف و صرف میاشت راته وښایه. ښایه 2 ځل ام ورکړئ. شی ورکړئ 2 ځل ام. اوله میاشت، 5مه میاشت، 3مه میاشت، 8مه میاشت. زه وایم 12مه میاشت ده، 14 تاریخ ده، 2014 کال ده، صرف 12 به راځي. صحیح ده که نه؟ اوس راشئ اوس که چیرې تاسو غواړئ چې دا په سپیل سره وګورئ نو 3 ایمه به ورکړئ. ګورئ ولې نیمه سپیل ده. او که بیا پوره سپیل غواړئ د یو تاریخ نو 4 ځله ایم به ورکړئ. پرې ورسېدی؟ ښه صحیح. اوس که چیرته بیا کال کې ایډیټ کول غواړئ، څه شي کې کال وای نه به کار اخلئ. دا یې څه شي پر استعمالیږي؟ ایئر. This character is used to change the year format. څه کار به کوي؟ د کال فارمټ به جوړوي. دې کې 2 دغه تاسو په نظر کې ونیسئ، 2 فارمټه، یو ډبل وای او بل 4 ځله وای. 3 به نه ورکوئ. ولې؟ ځکه چې یا به مکمل دغه اخلئ یا به اخرنۍ 2 خانې اختصار شوي چې وي. کتلی مو دي که نه؟ یعنې قانوني همداسې ده. نو دا په دې شکل سره. نو ګورئ اوس ورته زه مثال در کومه راځم دلته. زه ورته وایم دغې تاریخ نه ماته صرف دغه کالونه یې راوښیه. اخر یې خوانه لکه 2000 ده، 19 ده، 18 ده، 19 ده، 19 ده، 14 ده. بیا کنټرول یو وخه که بیا تاسو 4 ځلې وای ورکو. صحیح شو؟ نو بیا به مکمل دغه درته ښیي. اوس دغو حرفونو مطابق تاسو کولی شئ خپل په خوښه یو فارمټ جوړ کړئ.
لکه مثال در کوم کنټرول یو دلته راځم څه ورته اول ماته ډي ډي څلور ځله ډي مې ورکړه څه به راته ښیي مکمل ورځ شوه بیا فاصله ورکوم منفي علامه ورکوم بیا دوه ځل ډي ورکوم څه به راته ښیي تاریخ به راته ښیي بیا فاصله ورکوم منفي ورکوم بیا فاصله څلور ځل ام ورکوم میاشت به ښیي که نه بیا فاصله ورکوم منفي ورکوم فاصله بیا کال مکمل اوس چې کله کلیک کې ډبل کلیک آیا هماغه تاریخ جوړ نه شو یو ورسېدی یعنی اختیاري یو تاریخ مو جوړ کړو اوس کچیرې بیا تاسو غواړئ چې مثال په ډول ساعت ایډیټ کړئ مثال ټایم فارمټ چینج کې دا خو تاریخ وو نو هغې لپاره بیا نورو کرکټرونه کار اخلو راځو دلته لیکم فور یا داسې لیکو to change the time format you can use the following characters لاندینی کرکټر تاسو کولی شئ استعمال کړئ اول موږ سره چې راځي اچ ته اچ چې شي لپاره استعمالوو هاور لپاره ښه دویم کرکټر چې کوم یو ده ام ده بعضې اوقات ان هم خلک استعمالوي ښه صحیح شو ام خو میاشتې لپاره هم وخوا فارمټ ته ګوري بعضې اوقات خلک ان هم استعمالوي دا ځکه مې درته ویل کیدای شي ام کې تاسو ورسره دغه سره مخامخ شئ نو دې لپاره تاسو ام مو چې کله واخیستو دا یې څه شي لپاره ده منټ لپاره ده صحیح شو او بل موږ سره راځي دریم قدم کې اس څه شي لپاره ده سیکنډ لپاره ده صحیح شو که نه پې ورسېدی خبرې به نه وي ګران اوس دلته راځو دلته اوس مونږ یو ساعت یا یو فارمټ راوړو اول خو تاسو باید پوه شئ چې ساعت څنګه انزرټ کیږي کنټرول به مو نیولی وي شفټ دوه ټکیه موجوده ټایم راځي کنټرول شفټ دوه ټکیه دلته مو چې کله کلیک کو انټر دې فارمټ داسې ده زه غواړم دغې نه صرف و صرف ساعت اما پکار ده ښه اچ وګورئ اوس که مثال په ډول ته دلته 12 مثال 13 پی ام ولیکې نو دلته صرف 12 راځي هغه دغه ورو کېږي په اصطلاح منټ ورو کېږي ولې دلته زه غواړم 2 ډیجټه پوره شي یعنې 0 نه شي 0 خو بیا کومه معنا نه لري نو ډبل اچ به ورکې ځکه هغه خانې پوره شي که یو اچ دې ورکو بیا مخته 0 لکه اته بجې دي که نه نو بیا به یې مخته 0 نه راځي اوس به ورسېدی مشکل شی خو نشته که چیرته بیا تاسو غواړئ ډبل ډاټ مثال په ډول صرف منټ مو پکار وي نو ام به ورکوئ دلته ولې یو راغلو دا یې میاشت وپېژندله اوس دلته څنګه وکړو چې دا په اصطلاح دغه واخلي منټ واخلي دلته اوس ان مني نه یې مني اوس دلته ام ورکو نه مني ولې نه مني ام دلته اوس کنفیوز د کمپیوټر ام د څه شي لپاره ده میاشتې لپاره ده او دلته تا ام ورکړی ده اوس کمپیوټر وایي چې دا تاریخ ده که دغه ده نو دا تاسو په داسې حالت کې استعمالوئ شئ ډبل ډاټ ام مثلا 2 ام فکر مو شو ځکه ډبل ډاټ سره دی پیژني چې مثال په ډول دا فارمټ د څه شي ده ټایم ده اوس به ورسېدی یعنې ډبل ډاټ مو چې ورکړو خپله یې پیژنې چې دا فارمټ د څه شي ده د ټایم ده ځکه ام هلته مونږ میاشت هم استعمالوو که نه اوس به ورسې بیا راځو که سیکنډ یې دې سره یو ځای کوئ نو ډبل ډاټ څه ورته وایي څه ورته وایي اس ډبل ډاټ اس سیکنډ به ورسېدی او دې سره خوا کې تاسو کولی شئ یو سټرنګ هم اضافه کوئ مثال په ډول پی ام ای ام ډبل ډاټ ورکوئ هر څه چې اضافه کوئ دا ټیکس تاسو اختیاري هم اخیستلی شئ مثال په ډول په اصطلاح هر څه چې لیکئ وخت مثال وخت مې ولیکلو هغه وخت راځي
خو دلته یو مسله ده که چیرته تاسو دلته PM AM لیکي دا ایرر ورکوي ښه ورونو لکه مخکې د غرمې وروسته د غرمې خو تاسو دلته لیکلی شي که نه زه اوس لیکلی شم مثلا ډبل داسې لیکم دلته لیکم مخکې له غرمې صحیح شو مخکې له غرمې یا وروسته د غرمې اوس دلته ګورئ دا PM ده دا AM ده دا باید اتومات وښیي چې دا مخکې د غرمې ده که وروسته لکه زه اوس دې فارمټ ټایم ته اړم ټایم ته AM و PM نو دا به څنګه کوو نو څنګه کیږي چا کړی ده دا اسایمنټ مې هم درکړی و که نه ګورئ دا اصلا را به شي چېرته کنټرول ته کنټرول ته چې کله راغلی ریجن په نوم یو آپشن ده چې شي په نوم ریجن متوجه اوسېږئ ریجن ته چې کله راغلی دغه ځای کې اډیشنل سیټینګ کې به چېرته راشي ټایم ته ټایم دا که نه ده دلته ټایم AM سیمبول ته څه ورکوئ دلته ولیکئ مخکې له غرمې دا لاندې ته څه ولیکئ وروسته له غرمې مثال صحیح شو اوکې که مخکې له غرمې وروسته اتومات یې وساخلي نو اوس چې کله اوکې کې مثال په ډول یو ټایم راغلو یو ټایم څه ورته وایم دا دلته هم چینج شو ګورئ ادب مواخذو اوس دلته لیکمه مثال په ډول کوم ټایم لیکمه 15:45 انټر چې ووهمه وروسته له غرمې شو او که ورته وایم مثال په ډول 10:25 منټه نو دلته به لیکي مخکې له غرمې اتومات دا یعنې خپلی پیژني ځکه که تاسو ورسره کنکټینیټ کړئ هلته په کسټوم کې نو خو په دې معنا شوه ټول عمه یو فارمټ شو یعنې ټول څه شو یو فارمټ شو ادب مو واخیستو مشکل شی شته واپس به راشو کنټرول په نو بیا خو هلته ټایم به ته ټیټوې که نه جوړوې 15:25 دا 4 ساعته په اصطلاح تاسو حساب کې 10 ته څو راځي 22 راځي مثال په ډول 22 مثال درته یم ډبل لاټ 45 بس انټر یې کوئ وروسته له غرمې خو دا فارمټ خپله 12 ساعتو ته اړوي که نه دلته موږ سره 4 ساعته فارمټ شته ده که نه اوس خو 12 ساعته ده که نه خو کله چې اوس مثال 12 ساعته ده دلته فارمټ مثلا دا 4 ساعته شو هله چې دا اتومات اوس دې ته AM PM ضرورت نشته خو موږ ورته ویلی دی که نه فارمټ PM ده که AM PM په ځای مو وروسته لیکلی ده او د AM په ځای مو څه لیکلی مخکې لیکلی ده واپس به راشي کنټرول پینل ته انشاءالله پې ورسېدی ریجن پیدا کړئ ریجن ته چې کله راغلی اډیشنل سیټینګ ته ټایم به شي کې ریسیټ به کې صحیح شو سوال شته دی کې ښه صحیح پې ورسېدی وارثه ټول پې ورسېدی رحمت الله ادامه به بخیر سبا وایي